کچری تاسو په خپل کور کې په ناسته باندې لاک روپۍ ګټل غواړی یا کروڑ روپۍ ګټل غواړی نو دا ویډیو لازمی وګورئ. سلام ملګرو، په آنلاین معلومات چینل کې درته هرکلی وایم. امید لرم چې ټول به روغ جوړ یی او د صحت جامې به مو په تن وي. ملګرو، نن زموږ ویډیو نه د نسخې په باره کې ده او نه د جنسي معلومات په باره کې ده، بلکې د هغه غریبانانو خلکو دپاره ده کم خلک چې په مزدورو پسې در په دیکو ګرځي او هغوی ته مزدوري نه میلاویږي. نو په نن ویډیو کې ما تاسو ته یو داسې اپلیکیشن، یو داسې ایپس ویب سایټ راوړی دی چې په هغې کې به تاسو د لاکو نواله تر کروڑو پورې هم په یو ورځ کې پیسې ګټلی شئ، پاکستانی روپیز هم تاسو ګټلی شئ، او هغه تاسو ایزی پیسا جیس کیش، پی پال، ویسټرن یونین او په بینک اکاونټ باندې هم ترلاسه کولی شئ. نو ټول معلومات را سره په دې ویډیو کې وګورئ چې تاسو به څه کوئ چې د هغې سره په وجه به تاسو روزانه د لاکو نواله تر یو کروڑو پورې پیسې ګټلی شي. نو د ټولو نه اول خو زه تاسو ته د هر څه ښیم، خو د دې نه مخکې که چېرې تاسو زموږ په دې چینل کې نوي یی او تر اوسه پورې تاسو زموږ په دا چینل نوي سبسکرایب کړی، نو اول خو زر تر زره زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د ګینټۍ په نشان هم کلیک وکړئ تر څو زموږ دغه شان جنسي نسخې او طبي معلومات د ټولو نه اول تاسو ته در ورسي. نو ملګرو، راځو چې تاسو به څه کوئ چې تاسو ته به د هغې په وجه د لاکو نواله تر کروڑ روپۍ میلاویږي. د ټولو نه اول خو به تاسو په خپل موبایل کې فیسبوک آن کوي. کله هم چې تاسو فیسبوک آن کوي، نو تاسو چې فیسبوک آن کوي، تاسو به په سرچ آپشن کې ورکوئ آنلاین معلومات، یعنی زموږ د پیج نوم به تاسو ورکوئ. تاسو چې کله هم آنلاین معلومات پیج نوم ورکړ، دلته کې تاسو سره دوه پیج راغلل. لومبی پیج چې دی هغه دا یو دی او دویم دی هغه دا یو دی. نو تاسو به څه کوئ، تاسو به دغه لاندې چې کوم پیج دی، نو تاسو به څه کوئ، یو دا پیج دی دې ته لاندې لیکلی شوي دي، په دې خانه کې لیکلی شوي انټرسټ، او بره چې کوم دی په هغې کې دی دا آنلاین دا پبلک فیګر. نو زموږ چې کوم اوریجنل صحیح پیج دی، نو هغه دا برنی پبلک فیګر دی، یعنی که دا برنه چې کوم پیج دی دغه زموږ صحیح پیج دی، دا لاندې زموږ پیج نه دی، دا زموږ فیک پیج دی، دغه انفالو کوئ، ان لایک کوئ. صحیح ده، تاسو به زموږ په دې برنی پیج باندې کلیک وکړئ. کله هم چې تاسو په برنی پیج کلیک وکړئ، نو دلته کې به تاسو سره داسې یو پیج بالکل او شي، په دې باندې به تاسو دوباره کلیک وکړئ. چې کله پرې کلیک وکړئ، دلته کې به تاسو ته زموږ پیج کولاو شي. نو که زموږ پیج تاسو نوي لایک کړئ، نو دلته به په لایک بټن باندې کلیک وکړئ، زموږ پیج به لایک کړئ چې تاسو ته دغه شان ښایسته ویډیوګانې روزانه میلاویږي. نو څه به کوئ د پیسو ګټلو لپاره، تاسو ته دلته کې زموږ د واټساپ آپشن ښکاري، دا زموږ د واټساپ آپشن دی، په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې کله هم تاسو په دې کلیک وکړئ، نو تاسو به دلته کې په سرچ آپشن کې مونږ ته میسج وکړئ. که هغه تاسو هر څه کوئ، تاسو چې څنګه هم مونږ ته میسج وکړئ، نو تاسو ته به اتوماتیکلی چې دی نو ریپلای راشي، نو تاسو به په هغه لینک باندې کلیک کوئ. زه اوس تاسو ته ښیم چې تاسو به څنګه په هغه لینک کلیک کوئ. ګوره، تاسو چې کله هم مونږ ته میسج وکړئ، نو تاسو به ډایرکټ تاسو ته به داسې یو ریپلای میلاو شي، تاسو ته به داسې یو میسج راشي. دا وینئ دلته کې داسې یو میسج به تاسو ته راشي، نو تاسو به په دې لاندې لینک باندې کلیک وکړئ. دا وینئ تاسو به په دې لینک باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو په دې څنګ کلیک وکړئ، نو تاسو به ډایرکټ چې دی نو کروم بروزر ته لاړ شئ، او په کروم بروزر کې به تاسو وینئ دلته کې به تاسو بس خپل هغه اکاونټ لاګ ان کوئ. صحیح ده، اکاونټ کولاو کوئ. دې ځای کې به مثال کې په تاسو ته به په دې ځای کې یو آپشن راغلی چې یاره کلایم $25، یعنی کې کلایم $25. نو هغه چې کله هم تاسو په هغې کلیک وکړئ، په هغې کې به تاسو بیا خپل نوم ورکوئ، بیا به ورته چې دی نو یوزر نیم ورکوئ، بیا به ورسره خپل جی میل اکاونټ ورکوئ، او ورسره به چې دی نو بیا څه وکوئ، ورسره به بیا تاسو دوباره چې دی نو خپل جی پاسورډ ورکوئ، پاسورډ به بیا ورکوئ دوه پیرې، او بیا به تاسو هغه کریئټ کوئ. کله هم چې تاسو اکاونټ جوړ کوئ، نو ډایرکټ به تاسو ته میلاو شي $25. $25 به تاسو ته میلاو شي. بیا چې کله هم تاسو څومره انویټیشن کوئ، خلکو ته خپل لینک سینډ کوئ، نو د هغې په ترو باندې به تاسو ته روزانه د یو کس په ترو به تاسو ته $10 میلاویږي. نو کیدای شي تاسو سل کسانو ته هم چې دی نو دغه لینک سینډ کوئ، او سو ضرب ورکې $1000 جوړیږي، نو د $1000 نه بلا پیسې جوړیږي. نو تاسو په دې طریقه باندې د لاکو نواله تر کروڑو پورې پیسې ګټلی شي. اوس دې ځای کې زه تاسو ته ښیم زما ټوټل ارننګ چې دی، دا وګورئ، دا زما ټوټل ارننګ دی $73 دی. د $73 نه جوړیږي ₹12,930. دا به تاسو څنګه روباسي ګورئ، د هغې دپاره هم تاسو ته په دې بوټ کې دغه
3 لاينز خاري په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله چې تاسو په دې کلیک وکړئ دې ځای کې تاسو وینئ پیمنټ، دلته کې به تاسو پیمنټ وکړئ. په پیمنټ چې کله هم تاسو کلیک وکړئ په دې ځای کې وینئ کیش آوټ، کیش آوټ آپشن به تاسو ته ښکاري. په دې کیش آوټ باندې به کلیک وکړئ. دلته کې وایي چې سوري یو هیو ناٹ ریچ، لکه د دې مطلب دا دی چې تاسو د $200 نه کم ډالر نشئ کیش آوټ کولی. یعنی تاسو به سو کوئ، تاسو به خپل هم چې دی $200 چې کله ستاسو برابر شي نو دا تاسو بیا ایستی شئ. دا تاسو اوس زه تاسو ته ښیمه چې دا تاسو په جیس کیش ایزی پیسه باندې هم ویستی شئ. اوس دې ځای کې بره وګورئ، زه د ایزی پیسه په تھرو باندې وباسم. اوس دې ځای کې وګورئ ایزی پیسه ما اپډیټ کړی. دې ځای کې په تاسو په دې باندې کلیک وکړئ نو دا تاسو میتھڈ لکه وګورئ کولمبیا باندې ایزی پیسه دا په دویم جیس کیش دی، په دریم ګوګل پے دی، پے پال دی، بیا کینو کیش ایپ دی، بیا بیټکوین دی، بیا بینک کارت دی، فون، بیا ویسټرن یونین. بلا آپشنز دی تاسو چې په کومه طریقه باندې خپل پیمنټ اغستل غواړئ نو په هغه طریقه باندې تاسو خپل پیمنټ اغستی شئ. نو دا وه زموږ نننۍ ویډیو د هغه غریبانانو خلکو لپاره کوم چې په مزدورو پسې ګرځي نو په خپل کور کې د لاکو نواله تر کروڑو پورې تاسو ګټلی شئ. نو زمونږ د دغه د واټساپ آپشن باندې کلیک وکړئ. چې کله په دې تاسو کلیک وکړئ موږ ته به ډایرکټ تاسو میسج راشي. په میسج کې به اټومیټک تاسو ته ریپلای درشي. په هغې کې به هغه لینک موجود وي، په هغې کلیک وکړئ او خپل اکاؤنټ کریئټ کړئ. او بس بیا د هغې نه بعد خپل لینک چې دی نو هغه خلکو ته همدغه لینک خلکو ته سینډ کوئ. تاسو ته به روزانه د یو کس په سر $10 ډالر ملاویږي. او که چېرې تاسو ته زموږ د واټساپ آپشن نه راځي یا تاسو موږ ته په واټساپ میسج نشئ کولی ستاسو سره واټساپ نشته. په دې ویډیو کې چې لاندې کوم په فرسټ نمبر کمنټ دی، لومبی کمنټ دی، نو په هغې کې به هغه لینک موجود وي. تاسو به په هغه لینک باندې کلیک وکړئ او ډایرکټ په هغه ویب سایټ ته لاړ شئ او خپل اکاؤنټ به کریئټ کړئ. او بیا د هغې نه پاس خپل بعد خپل انویټیشن کوئ نو په هغې طریقه به تاسو ته پیسې ملاویږي. نو دوستانو دا وه زموږ نننۍ ویډیو. مننه کوم چې ویډیو مو تر اخره پورې وکتل. که چیرې دا ویډیو ستاسو خوښه شوې وي نو دا ویډیو لایک کړئ او زموږ چینل د داسې نورو ویډیوګانو لپاره لازمي سبسکرایب کړئ. ډیره مننه. د الله په امان.